هغه کور بلا سکور وي چې خالی له خوږې مور وي. هغه کور بلا سکور وي چې خالی له خوږې مور وي. ژوند کټکڼه غرمه ده، مور سایه ده، مور دمه ده، د سکون قرار نغمه ده، مور خوږه یخه چشمه ده. که هزار خلک په کور وي، بې له موره کور نسکور وي. بس لحظه لحظه غمونه، د احساس اخلاص فکرونه، که هر څو وي کږلېچونه، چرې نه پرېږدي ګامونه. خپل منزل ته چې په غور وي، دا ضرور به خوږه مور وي. او چې شونډو تش کنډول کې د غربت په مات کچکول کې، د تیرو ازغو په شپول کې، د خزان غوندې ماحول کې، غیږ چې ګلو نه سمسور وي، دا ضرور به خوږه مور وي. مور وی خیر او برکت، لوی رحمت وی هم نعمت، ننګ او پت وفا الفت، عشق او مینا محبت. چې د مینې مینې شور وي، دا ضرور به خوږه مور وي. چې بچی شي لږ پریشانه، مور شي سمه سرګردانه، ربه زار شمه لتانه، مور جدا مکړې له چانه. که دردونه لور په لور وي، مور د خوږ زړګي ټکور وي. هغه شاخ به وي بدبخته چې شي بیل د مور له درخته، شا به مور کړه زړه ته جوخته، هسې نه بیا شي ناوخته. د واګو چې سر سر تور وي، دا ضرور به خوږه مور وي. د جمال په زندګۍ کې، د جمال په ترقۍ کې، د جمال هر سیالۍ کې، د جمال په شاعرۍ کې، که څه دم وي که څه زور وي، دا ضرور به خوږه مور وي. که څه دم وي که څه زور وي، دا ضرور به خوږه مور وي. چې د مینې مینې شور وي، دا ضرور به خوږه مور وي. چې د مینې مینې شور وي، دا ضرور به خوږه مور وي.